أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الحواريون كلتشو حواريين يا عيسى ابن مريم يا عيسى زويد مريم هل يستطيع ربك يقينا تاقت لري ربستا أن ينزل علينا مائدة من السماء تنازل كيف منباني دك دستر خان داسماننا دلتغو هل يستطيع ربك لي يعني دي ترجمة دي سم كي دي شي چي آيستا رب طاقت لري دي چي داسمان نيو دك دستر خان را كوز كي نو بياز ركي سوال لازي ولي دوی مسلمانان نو چي دا تقوشي كوز مسلمان خدا خبر نه کی نو څنګه دوی دا خبر وکړه داغي به جواب جوسو جوابونه یو جواب دی دی چې او دوی مسلمانانو خدا خبره د جهالت تل څخه کړی دا او جاهل معذوری چې ستارب سره د طاقت شتي جو د سرخان را کوش کی دویم جواب چا دا کړی چې استطیع په معنی د اطاعت او رضا سره راځي یعنی ستا رب به دا خبره ومني هل یستطیع ربک ای عیسی ستا رب زمنګ دا خبره ومني چې اسمان نه یو دسترخان را کوز کی یو معنی دا دوه معنی دا واضحه چې هل په معنی د قد سره راځي په عربی ژبه کې قد معنی یقینا نو مطلب دا شو چې ای عیسی زوی د مریم یقینا ستا رب طاقت لري د دې چې د اسمان نه یو دسترخان را کوز کی نو موږ له دې یو را کوز کی عیسی علیه السلام دوی منه کړه په اوله کې چې ګوره دا مطالبه مه کوئ قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين و عیسی علیه السلام ویریږئ د الله نه که تاسو مؤمنان یئ قالوا يا غوي نريد ان ناكل منا وارو من شي خوراكو كداغينا وتطمئن قلوبنا او مزبوط شي زونا زمنغا ونعلم ان قد صدقتنا او بوشو من شي يقينا رشتيا ويلي دي متا منتا يعني بتاب ايمان خدير شي ونكون عليها من الشاهدين او شو من باغيباني دقوائي كون كنا قال عيسى ابن مريم عيسى زويد مريم اللهم ربنا يا الله رب زمنك انزل علينا مائدة من السماء نازل كبا منباني ودسترخان داسماننا تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا چشي زمن دفارا اختر داولون وزمن او دورستن وزمن دفارا وآية منك او نخبش استاد طرفنا استاد قدرت نخبش يابا استاد طرفنا زمان پنبوت ماني نخشي يعني بيابا دا حواريين او دا خلق په دې خبر باندې به ایمان خډیر شي چې عیسی علیه السلام د الله پیغمبر دې کې چې دا نخه هغه الله ته وینو الله وته دغه نخه راښکار کړه ورزقنا وانت خير الرازقين او رزق راک من تا او ته غوره رزق ور کون کې قال الله يلا اني منزلها عليكم يقينا زنازلون كي ددي يم بتاسو الله وتي زبر درولي گمدا خدای ساتی که انکار موکو فمن یکفر بعد منکم نو چاچی کفر کو رسو دا دین استاسونا فا انی اعذبه عذابا نو یقینا زب عذاب ورکو ماغت دیسی عذاب لا اعذبه احدا من العالمین شی عذاب بنا ورکوم دیسی عذاب چاہتا دا مخلوقاتنا دوم رسق عذاب بلو ورکو الله دا دسترخان ګور علی ګلو خو دوی ته منه شو چې دینه به ساتنه نه کوي لکه څنګه چې يهود منه کړی شي چې تاسو دا من نو سلوا تاسو له بتای تیار درځي تورن جبینه او مرزان ساتنه به نه کوي دوی هم ساتنه شروع کړه او نوري نه شکرې نه مو کړو الله دوی له دې سخت سزا به اور کړی وا اوس بیا الله سبحانه وتعالى د عیسی علی السلام سره کمی خبری چې بالله د قیامت پورس کې اگر وڑی و جدا ده چې څنګه چې دوی د دسترخان په باره کې کوتای کړی ده دینه ساراو نو دغه شان دوی کوتای د الله په بندګۍ کې هم کړی ده په توحید کې هم کړی ده
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أو كلتشوي ألا عيسى زويد مريم أأنت قلت للناس أيتاوي لدي خلكتا اتخذوني وأمي إلهين من دون الله چواني سيما أمور زماد وحق دارد بندقين سواد اللانا قال أغبوي سبحانك ما يكون لي باكي دستار پارا ندي جائز مالرا أن أقول ما ليس لي بحق چو امزاغوينا چني زماد پارا لائقا إن كنت قلته فقد علمت كچر مادا خبر كرين يقينا پوهيت پاغي تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي پوئیگی تا پاغس چیز ما پزل کی دی او نپوئیگم زا پاغس چیستا پا نفس کی دی انکا انت علام الغیوب یقیناً تخپوئی پا پٹو خبرو عیسیٰ علیہ السلام بلکل دب بیزار اعلانو کچی اللہ زبا اس دوی تاوی ما چیز ما او زمان دا مور بندگی کوئی مالا دا خبری ندی مناسب هما وتدويلو ما قلت لهم ندويل ما دويتا إلا ما أمرتني به مقرأ خبرتي حكم كريتا ما تفاغي سرا أن اعبدوا الله ربي وربكم داتي بندقي كويدا لاتي رب زما ورب ستاسودي وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم أومز بدوي بندي قواتر سوچهم بدويكي سوبر جدوی کوم زیت خبرو ما فلما توفیتنی نو هر کلی چی پورا واغستم تازه توفیتنی نو مراد یا خداری چی اللہ توی چی کلی تازه اسمان تو چیت کرم یا دی پا ما بانی مرگ راوستو او رستو زمانه کی کنت انت الرقیب علیهم نو خواست ساتون که پا دوی باندی بیداغی نو بات چی دینو یا اللہ تا دوی لیدل او دوی دو ریده او تخواست ساتون که وینو تاستو پتی ما تخو پتی نیشتی حدین دو واجه شو چی پیغمبران پا غیبو باندی نپویی او دغشان دا خبره دا پا صحیح دلیل سره نده ثابیتا چیز منگ دا اعمال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا قبر کی خوی کی دا کمزوری خبره پیغمبران چی کل دا دنیا نلار شی نبی دوی دو امت تا حال ندی خبر فبانی بل دلیلوم دیکنه حوزه کوثر بانی چی کلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوبه تقسیمه و باز کسان باتی دا ملائکو باشی ناغب ویچی ولی و باشی دا وزمه امتیان دی ناغب ویچی چی لا تدری تا تا دا پتنیشتی چی دوی پا دین که ستا دا مرگ نباد کم کم کارون رویستی گروی تا تا پتنیشتی وأنت على كل شيء شهيد أو تبارشي باندي بوها علمي إن تعذبهم فإنهم عبادك كعذاب وركيت دويتا يقيرا دوي بندقان ستادي فديك يو خبر دانا پتا دا هدي جزا پتا دا غدر يعني كتا دويتا عذاب وركي نستا بندقان دي يلا پتا بنا سيتراز خونيش دي یا کته دوی لعذاب ورکی دوی دوی مستحق دی دیگه چی عبادت پر ستان علاو دن بلچا کرده و این تغفر لهم او کتب خانک دوی تفا انک انت العزیز الحکیم نیقین انت زور ور حکمت نوالی قال الله یلا هذا یوم ینفع الصادقین صدقون داور از دا چی فایده باور که ریشتینو تا ریشتیاوی ناداغوی لهم جنات تجری من تحتی الانهار داغوی دا پار جنتو ندی چی بیگی بلاندی داغی نولی خالدین فی آن ابدا امیشه بی پاغی کی امیشه رضی الله عنهم و رضو عن رازی دی اللہ دا دوینا و رازی دی دوی داغ ذلك الفوز العظيم دا كاميابي دلويا لله ملك السماوات والأرض خاص دا لا دا پارا باچاي دا اسمانون او دا زمكي دا وما فيه او دا غسج بديكي دي وهو على كل شيء قدير او اغا پارش باند قادر دي سورة الأنعام
دا مکی صورت تی او پا دی که یو سل پینزش پیتا ایتون دی یو سل پینزش پیتا ایتون پا دی که دی یو شل رکوگانی دی پا دی صورت که اللہ سبحانه وتعالی دا مشرکانو سر باز کرده او کسوک شرک پا صحیح طریقی سر پی جندل غاڑی او بیا بر رد سنگ که ده مناظری طریقیز ده کول غواری مشرکانو بانده بسنگ رد که نو ده صورت تول ولی لازیم داری روچت صورت تی بازی رویتونو که رازی چی دی ده ناظری دو پا وقت که دی سرا اتیازر ملائک را کشیو او ده صورت پا یوز ده طول نازل شویده او دره مده چی ده شپی نازل شویده غلط و عقیدو رد طول پا دی صورت کی شویده دلیلون اللہ بین کردی چی مشرکان ولی پناہ قدی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی اغزات چی پیدا کردی دی اسمانونا وزمکا و جعل الظلمات والنور او پیدا کردی دی تیاری اورنا ثم الذین کفروا بربهم یعدلون بیا آغا کسان چی کفری کرده ده خپل رب سر برابر گنی نور مخلوق او دوم رو چه طرف تو گوره او ده کافران بیام ده آغا سر مخلوقات برابری هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا خاص اللہ غزاتی چی پیدا کری تاسو ده خطینا بیای فیصل کری ده نیتی ده مرگ و اجل مسمن عیده او نیت مقرر ده ده مخلوق ده پار ده غسر ثم انتم تمترون بیاهم تاسو شکوی اولنی نیتی چی کم دی آید که ده نیتی ده مرگ دویم نیتی چی کم ده و اجل مسمن عیده ادین مراد نیتی ده قیامت ده مطلب دا شو چی اے مشرکانو سن چی تاسو دا اولنی نیتا ما نئی چی دا مرگی او خپل نیتا دا نو بیا دغشان منگا دا قیامتو بیا او نیتا مقرر کردی دا نو پایی کی بیا اولی شک کوئی وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ وَغَلَّ مَعْبُد دے پاسمانونو او پزمک کی پاسمانونو او زمک کی دا اللہ بندگیانی کی يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ پوئیگی پا پٹو ستاسو او پخکارو ستاسو او پوئیگی پا آغا سجتاسوی کوئی وما تأتیهم من آیت من آیات ربیهم او نرازی دویتے او نخاد نخود رب دوینا الا کانو عنها معرضین مگری دوی داغین مخڑون کی فقد کذبو بالحق لما جاءهم بس یقیناً دوی دروجن وگنو حق ہر کل جراغ دویتا فسوف یعتیم انباء ما کانو بهی یستازئون نزرد چرا بشی دویتا خبرون داغ عذاب چی دوی پاغی پوری طوغی کولی خبر بشی دوی داغ عذاب نا پا کم پوری چی دا مشرکان خاندی الم یرو کم اہلکنا من قبلهم من قرن آیا نگوری دوی چی سمرت تبا کری دی منگا مخ کی دوی نقومنا دوی اگر تیرشی قومنو تاریخ دی روالی گوری اگر ما سنگ تبا کری مکنناهم فی الارض ما لم نمکن لکم زی ورکڑو منگا غوی تپزمک کی حقا چی زی ندی در کڑے منگ تا انسو تا ستا سنا غوی زیاد زورور ادا غوی سر مالو ندیرو وَأَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا او را لے گلے و منگ باران پا غوی باندی پا شیبو شیبو وَجَعَلْنَا الْأَنْهَارَ تَجْرِي مِنْ تَحْتِيم او گرزولی و منگ نهرون چی بید البلاندی دا غوینا سر اللی حرسا دری زورا چی اے مشرکانو اگو استاد سنم زورو رو استاد سنم زیت مال دارو فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ نُتَبَاكَ الْمَنْغَاغُوِي فَالسَّبَبْ دَقُنَاهُنُ دَاغُوِي وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ او را پیداکر المنگا ورستو داغوینا نور قومنا یو اعتراض دوی داو دا مشرکانو چی دا قرآن تا پا یاد اولی بینه دا پا پانو کی براغلے گورا سوک چی اصل خبر دا دا سوک چی او خبر نمانی گنا نو داغی دا پارا بیدی سل بانی گوری نوز دا سا خبر شو
وی تا قرآن پا یادو بینے دا پا پانو کی وری نرازی اللہ وی وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ او که نازل کرے وی منگ پتا باندی دا کتاب پا یوزے پا قاغذونو کی فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ مَسَكَرَ بَوَيْدُ يَغْبَخْ فَلُوْ لَا سُنُوْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا خَامَخَوِي لَيْبَوَيَغْ كَسَانُ جِكُوْ فَرِكَرَ دِي إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ نَدَيْدَا مَقْرَخْ كَارَا جَادُ دِي اللَّهُ إِزَبَيُوْ كَمَا خُبِيَا بَوْتُمْ دُوِي جَادُوِي خَا بَلْ اعتراض دوی داو چی اللہ ملائکو لی نرالی دا پیغمبر پا ملائکو کی ولی نراتو وقالو اویدوی لولا انزل علیه ملک ولی ننازلیگی یا ولی ننازل علیکی پد باندی ملائک اللہ وی ولو انزلنا ملکا او کمنگ نازل کو ملائک لقضی الامر نخام خافی سلب وشیدکار ثم لا ينظرون بیا بدوی تا محلت نور کڑے کی گر دادی چی کلی یو قوم یو نخ گواری یو معجزہ یو آیت گواری او دا اللہ راولی گی دا اللہ طریقہ دا دوی ونمانی بیا نبیا بسم دس عذاب راجی نزکا با اللہ داریک دا نخ او دوی مطالبہ نپورا کرد گی اللہ تا فتح چی بیا ایمان نراولی نبیا با تباشی اللہ بولا محلت ورکو محلت ورکو دور محربان باچا اللہ تو بیا پلا خبر کہ اس پا دی آیت کی پینا ہم نمبر آیت کی خکا بالپر زب ملک در ولیگم پا ملائکو کی زا ناغب ہم سے دی انسانانو پا شکل کی در لیگم ایبا پا ملائکو کی خوش شکل بے دی انسانانوی وجہ دادا کہ اللہ چرتا دی انسانانو تا ملائک راولی کی دا غوی پاگا شکل کی انسانان بتوئی ری نو که اللہ چیتا پا ملائکو کی یو ملک را لیگی ہم ناغب ہم دی انسانانو پا شکل کی رازی نو بیا ہم دو اعتراض کی او دا اعتراض دوی پالتو لکه اوس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغلی موږ ته نو زمونږ د پاره خو دا ښه ده چې پیغمبر په انسانانو کې راغلی ځکه چې بابا نی بیماری راځي ستړی کیږي وږی کیږي تږی کیږي د هر څه چې کوم په موږ راځي په هغه راځي نو موږ د هغه نه هغه طریقه زده کوو نو چې اوس په ملایکو کې وی نه به خوراک کولی نه به څښاک کولی نه به واده کولی نه به اوده کېدی نه به ستړی کېدی ولو جعلناه ملکا او کچر تا گرزولے وے منگ دا پیغمبر پا ملائکو کی یا ملائک لجعلنا او رجولا نخام خا گرزولے بوے منگ غلر سڑے پا شکل کی وللبسنا علیہم ما یلبسون او خام خا گڑ وڈوالے برا وستے وے منگ پا دوی باندی آگا چی وست دوی پزان گڑ وڈوالے راولی بیا بم دوی گڑ وڈوے لگا سنگ چی وز گڑ وڈ دی بیا بم گڑ وڈ ویچی یا دا اولی انسانانو پا شکل کرا گئے نو دا دوی دا اعتراضات دا بخپل زیر ندی او نپورا کی دن کی دی اللہ تسلی اور کئی پیغمبر تا وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ او یقیناً ٹوغی کرے شوی دی پڑیرو پیغمبرانو پوری مخکستانا فحاق بالذین سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون نورا گیر کرل آغا کسانو لرا چی ٹوغی کولی دا دوی نعذاب دا آغا سچی دوی ور پوری ٹوغی کولی اکمو کسانو چی با ٹوغی کولی پا عذاب پوری آغا کسان اللہ وی طول عذاب را گر کلو تباشیو اس اللہ ترغیب ورکی فکر کولو تا چو گرزی پر ازمکو کی او گوری دا پخانو خلکو انجام سنگو قل سیرو فی الارض توائی او گرزی پر ازمکا کی ثم انظرو کیف کان عاقبت المکذبین بیا او گوری چی سنگو انجام دا تکذیب کونکو حق لرا قل لمن ما فی السماوات والارض توایا دا چا دا پار دا اختیار دا غصا چی پاسمانون او زمکا کی دی قول اللہ توایا خاص اللہ لردی کتب علا نفسه الرحمہ لازم کرے دی اغا بخبل نفس باندی رحم کول دا دی دا خوشحالی آیت تی او دا امیدون آیت تی چی انسان امیدون دا غرب نپیدا شی چی پخپل نفس باندی رحم کول اغا لازم کری لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ خَامَخَا رَاجَمَ كَيْبَ تَعْسُلَ رَوْ رَزْدَ قِيَامَةِ تَعْنِشْتِي الشَّكْ بَاغِيكِ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ
اغا کسان چی تاوان کیا چولی دی خپل زانونا بس اغوی ایمان نرودی ولهو ما سکن فی اللیل والنهار او خاص داغا اللہ دا پارا غصدی چی آرام کئی پشمک پشپکی والنهار او خوریگی پورز کی در اللہ طاقت تگور الله قدرت بيني جدا هر ستول الله دي وهو السميع العليم او غار ساور يو پو هدي دبكي مشرکانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت ور کړو ویراش جوړ جاړي او لار بر او بشو زمنګ نور غلیشا زمنګ دي بوتانو غلیشا یو کال به موږ استاد معبودانو بند استاد معبود بندگی کو او یو کال به ته زمنګ دي بوتانو بندگی کین الله جواب کو قلت ورتو ایا أغير الله أتخذ وليا أي سوى دلا نوني سنبلدوس فاطر السماوات والأرض چي پيدا كون كي دي دا اسمانو نو دزمكي وهو يطعم ولا يطعم أو أغي خوراك وركي وغت خوراك نور كريكي قلت ورتوايا إني أمرت أن أكون أول من أسلم يقينا حكم كريشي دي ماتا دا دي چي ينبز أول داغة چانا چتا بید د الله یعنی زغه پیغمبر مزه بس څنګه چې دې وز د الله د لارې نه اوله مستش د بوتارو بندگی وکړ ولا تكونن من المشركين او مكيه د مشرکانو د دلینا قلت ورتوایا اني اخاف ان عصيت ربي عذاب يوم عظيم يقينا زيريكم كنا فرمانيوكم دخبل رب دعزاب دور زلوينا من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه أغسوك چوار وليشو داغن عذاب دور زنو يقينا رحموك والله باغبان دي الله يزمونكم دغازابون واري والله يتمونكم بتشاتي ذلك الفوز المبين دا كاميابي دخكار كاميابي اذكر الله سبحانه وتعالى پدی خبر بل دلیل بیانی چیل عبادت حق دار صرف اللہ دے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ أَوْ كَوَرَسِ تَعْتَى اللَّاسَ تَكْلِفْ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُو نُنِشْتِهِ سُوكْ لَرِكَوْنْكَ دَاغِي سِوَادَ اللَّنَا وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ أَوْ كَوَرَسِ تَعْتَى سَخِيرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَغَى اللَّا پَرْشِ بَنْدِ قَادِرِ دِي وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَغَى اللَّا زُورَ وَرْدِ فاسدي دخبل بندگاننا وهو الحكيم الخبير اوغ حكمة ولا خبر دار دي در الله ده قدرت بالقسم دي الله بيانكو چه الله زور ورده او بندگانو ده پاسده پا اعتبار ده زور پا اعتبار ده مرتبی پا اعتبار ده ذات الله قاهر ده زور ورده د زور په اعتبار سره مخلوقات را ټول زور چې راجم کی نو د الله د زور یی وړي سیتم نشي رسیدي په اعتبار د مرتبه الله د مرتبه په اعتبار سره زور ورده په اعتبار د ذات الله زور ورده او چت د بندگانو نه د الله ذات او چت په عرش ته پاسره ها دا خبره سیده چې علم او قدرت د الله په هر ځکی ده هو پا اعتبار دا ذات اللہ سبحانه وتعالی پا عرش دا پاس دے خوز دا بل عید کم چرا روان دے پا دی کی دا توحید او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتنوالی ذکر شوئے دے اللہ سبحانه وتعالی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رشتنوالی گوائی پا خپل کردی دا دا مکی مشرکانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر یو پیر کردی وا وی ته دیسی سڑی راولا چی ستا دا نبوت گوائیو کی زکر چی اہل کتابو خو انکارو کو اہل کتابو گرو سمر لوی لوی مولیان دیو اگو ستا دا گوائی نا انکارو کنو سوک بو کن اللہ دا ایت نازل کوئی زبا گوائیو کن اے پیغمبر دوی تو گئی چی اللہ نا لوی گوائی سوکش دی
قلت ويا أي شيء أكبر شهادة كم شهدين لويدي بقوائيكي قل الله تويا لا شهيد بيني وبينكم قوادي بمن زما وبمن استاسكي وأوحي إلي هذا القرآن أوحي شهيد ما تددي قرآن لأنذركم به ومن بلغ شويرهم تاسو بديسرا أو أغتالا شورتور الشيقي دا قرآن أو شاغم ويرهم أئنكم لتشهدون أيتاسو قوي وركوي أن مع الله آلهة أخرى شي بيشكد لا سرشتي لا يقدر بندقي نور تاسو دا قوي كوي مشركان نتبوستي خطاسو دا ويتشد اللانا لأوبل سوك ديشتي شاغدهم دي بندقي لايكي قلت هو يا لا أشهد زقوينكم أي پیغمبر زانت بيزارك أو إعلانك دخبل عقيدي قصفا قلت هو يا إنما هو إله واحد يقيننا لا يقدر بندق يودي وإنني بريء مما تشركون أو يقينا زبيزار يما داغين تتاسو شركان جولو إذا الله سرام اغوی چې اهل کتاب استان انکار وکړو صلیوی وی د اهل کتاب چې انکار وکړو زده او د عینات دلاسه ګینه دوی د پیغمبر دی سی پیژنې لکه څنګه چې خپل بچی پیژنې خو د حسد دلاسه ایمان نه راوړي الذين آتيناهم الكتاب اغه کسان چې ورکړی دی منګه غوی ته کتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم پیجنی آگوی دا پیغمبر لگا سنگچی پیجنی زامن خفل الذین خسروا انفسهم فهم لا يؤمنون آگا کسان چی تاوان کیا چولی دی زانون خفل بس دوی ایمان نرولی ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او سوق دي دير لوي ظالم دا غچانا چی جوڑی پالا باندی دروغ او كذب بآياته یا دروغ جن گنی آیتون دا غا انه لا يفلح الظالمون یقینا نکامیابی گی ظالمان ويوم نحشرهم جميعا او پاغ ورچی را جمع بکو منگ دوی طول اللہ بدا طول جمع کی مشرک شیطان کافران انسانان پیریان شیطانان او بیا با اللہ دی مشرکانو نا دا غبوتانو ببارکی تپوس کئی جان چی شو آغا ثم نقول للذین اشرکو نو بیا با اوائیو آغا کسانو تا چی شرکی کڑے دے اين شرکاؤکم الذین کنتم تزعمون چرت دی شریکان ستاسو آغا کسان چی تاسو با پی گمان کو چی دوی سفارش یاندی ثم لم تكون فتنتهم بیا بنی باند دوی فتنی نمورد لتا باند دا یعنی دوی سر ببلا باند نی عزر بنی دقا بوی الا مگر دا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشرکین مگر دا چی وی بدوی قسم دے پا اللہ چی رب دے زمنگ نو منگ شرکون کی قسمو نبا خوری و منگو شرک نلے کرے نو سنگ دوی قسم خوری و دوی شرک کرے دا گی یو جواب دارے چی دوی بدا مطلبی چی منگ بدرو ہوئی و کیدیش اللہ ملی دلہ سپریر یا مشرک پل شرک تا خو شرک نو ہی کرے نو زکا با قسمو نخوری چی منگ مشرکان نیو انظر كيف كذبوا على انفسهم اغور سنگ دروغ ويدوي بخبل زانون باندي وضل عنهم ما كانوا يفترون او ركشد دوينا غجي دوي دروغ جوڑول ومنهم من يستمع اليك او باز دوينا غسوك دي چه غوغي گدي تانتا غوغي گدي خونه پوي باز مشرکانو بغوغي خودو کنه پا مکه کی حقور اغوی بدا غوغ دي قرآن تدید پرنه خودو جزان بي پوكي د دې لپاره به خودو چې بیا په دې پورې استهزاء وکړي په دوی به اعتراض وکړي په دوی به ټوغې وکړي ځکه اکثر خلک در دې درس لچی راشي او د قرآن او حدیث له درسونه واوري بعضو ته الله هدایت نصیب کړي بعضو ته نه نصیب کړي اکمو ته چې الله هدایت نصیب کړي نو هغوی په دې نیت راغلي چې موږ د دې لپاره منو چې حق معلوم کړو هغه کمو ته چې الله هدایت نه نصیب کړي د هغوی په زړونو کې ډېرې بیماریانې یو پکې دی چې د کور نه روځي نو دا وایي چیزه با دا پلانی سر که نما خو خبر اولا منه منه او سوچ فکی نکو نو دا با حق تسو رسی نو دا مکی مشرکانو اللہوی باس پکی تا تقوی گی دیخو گره پویی نه و جعلنا علی قلوبهم اکن
او گرزولی دی منگا پزرونو دا دوی بانی پردی این یفقهو دا پوهی دا قرآن و فی آذانیم وقرا و پا غوگونو دا دوی کی بوج و این یرو کل آیت لا یؤمنو بیا او کوینی دوی هر نخنو ایمان نرولی پا غیباندی دی زدیان دی هر نخ چیوینی ایمان نرولی حتی اذا جاؤو که یجادلونک تردی چی راشی دوی تا تا جگڑکی تا سرا يقول الذين كفروا ويغكسان چه كفر کرده إن هذا إلا أساطير الأولين نده دا قرآن مگر قسي دا بخانو دي وهم ينهون عنه وينأون عن أو دوی من كي خلق داغنا وخفلا هم لريكيگ داغنا يا إشارة قرآن تده يا پیغمبر تده دا مكي مشرکانو خفل زانهم دلی قرآن و دا پیغمبر نلری ساتو او نور خلق بیم بنا کول پلارو کسوی که بناسو سوک براتو اگر تبوی لکدن ورنشی خواله ورنشی و این یهلکون الا انفسهم او نتباکی مگر دوی خفلزانونا و ما یشورون او نپویگی اخرت حال الله بعنی چه اخرت که بیدوی دا حال لی ولو ترا اذ وقفو على النار او کچری وینی تاغ وقت چی و بدرو لیشی دوی پور باندی جهنم تا بی اللہ مقامخ کی فقالو نوی بدوی یا لیتنا افسوس دی منگ لرا نرد ولا نکذب بی آیات ربنا چی منگ واپس کڑی شیوی او نوی دروغ جن کڑی منگ آیتنا درب زمن و نکون من المؤمنین اوی منگ مؤمنان دار من بیدوی پا آخرت کی کئی پا آغا ورز چی ارمانونا افسوسونا مفایدن ورکی بل بدا لهم ما کانو یخفون من قبل بلکه اخکار بشی دوی تا غس چی دوی پتو مخید دینا اغا عذاب چی دوی من منو اغا دین چی دوی بوری خاندل اغا پیغمبر اغا قرآن اغا عرصم دوی طرح کارش ولو ردو لعادو لما نهو عن او کوا پش دوی خامخا ورگرزی باغ کارونو تا چی من شویدی داغینا اللہ تا خوبا تر دار سکن اللہ وی کزی واپس کم دوی بیاغ اخپلو کارون تا واپس کی و انہم لکاذبون او یقینن دوی خامخا دروغ جندی و قالو اووی دوی انہی الا حیاتنا الدنیا ندیدا مگر جون دے زمنگ نیج دے و ما نحن بمبعوثین او نیو منگ دوبار را پور تکڑے شوی دنیا کې دغه کچغې وي صرف دغه ژوند دی او بیا آخرت مخرت نشتی الله بیا به هلته پته ولګي کنه ولو ترى اذ وقفوا على ربهم او كويني تاغ وقت وبدروا ليش دو يخبل ربتا الله تهم خامخش قال أبوي وتا أليس هذا بالحق أي ندي دا دوين بير جون حق قالوا وي بدوي بلا وربنا أولنا قسم دي برب زمنغا قال ألا بورتوي فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون بس وسكي عذاب فسبب داغي تاسو كفركو قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله يقينا تاوانك وغكسا چی دروغ گنی ملاقات دا اللہ حتی اذا جاءتهم الساعة تردی چی کل راشی دوی تا قیامت بغتانا ساپا پلوی تاوان کی پراتی دی پلوی تاوان کی زکی چی عقیده دادا نظریه دادا چی آخرت نشتی پا دویم پر رپاسیده نشتی او اچانک اگر راشی قیامت قالوا وی بدوی یا حسرتنا افسوس دی زمن افسوس بسیده علاما فرطنا فیا پاگی چی کوتا اکڑی دا من ببارد قیامت کی بیب افسوس سنے کی وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم او دوی با پورتکی بوجون دا گناون اخفلو بشاگان اخفلو علا سا اما یزیرون خبردار بد دی اغا بوچی پورتکی دوی او سالله دا دنیا سپکاوی بینی چی مشرکانو تا دا جون دیر لوی اخکاری دی دل اصد دوی اغا طول دین پری خود دی وما الحیات الدنیا الا لعب و لهو
او ندی جون دنیاوی مگر لوبی او مشغلان دا ولا الدار الآخرة أو خامخا كور داخرة خير للذين يتقون دير غردي أغا كسان لرچ تقوى كي أفلا تعقلون أي نعقل لريتاسو مكي والي چه بكره پیغمبر صلى الله عليه وسلم ته دروغ جنوي جو پیغمبر صلى الله عليه وسلم باغي بان دير خب كيدو الله دے تسلید پر دے چون نازل کرو قد نعلم یقینا پویگو منگا انہو لیحزنک الذی یقولون چی بیشکا شان دادے خامخا خبکیتا لراغ خبری چی ویدوی فإنهم لا یکذبونک بس یقینا دوی دروغ جن نگنی تا پیغمبر تا خوب آگوی دروغ جن نگی زکه چی سنگ جیتا شطور تا معلومه دا و مشهوره دا چی دا نبوت ملاوی دون مخ کی هم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مکه کی دے پا سم مشهورو خب پا صادق و پا امین بانی مشهورو کن اگوی بوی دا رشتینه اللہ و توی دیتا در اوجن نوی خود دوی دی قرآن سرن نگی دیتا دوی در اوگوی دی وحی تا در اوگوی دا اللہ خبرو تا در اوگوی ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون مگر ظالمان دایتون دلان انکار کی ولقد كذبت رسل من قبلك او یقینا دروغ جن کړي شوی دی ډیر پیغمبران مخکستانه فصبروا على ما كذبوا نو صبر کړي واغوی پاغي چا غوی ته دروغ جن ویلې شوی او اوذو حتى اتاهم نصرنا او تکلیف ورکړي شوی تر دې چې راغی غوی ته مدد زمنګا ولا مبدل لكلمات الله او نشتی سوق بدل اون کې د کلمو د الله کلمو نه مراد لته وعده ده یعنی کمی وعده او لوزونه چې الله کړی چې زه به د مؤمنانو د پیغمبرانو مرسته کوم دا نه بدلیږي الله وي زه مرسته کوم لکه څنګه چې ما د تیر شوو پیغمبرانو کړی ولقد جاءك من نبأ المرسلين او یقینا راغلی تا ته خبر د رسولانونه وإن كان كبر عليك إعراض او کچرت گرانی پتا باندې مخړه ولد دوی دوی به قسمه قسم مطالبه کولی قسمه قسم نوی نوی مطالبه نوی نوی اعتراضونه هغه به دوی کول الله خپل پیغمبر ته وی که دا خبره تا ته ډیره ګرانی او ته غواړی چې زه دوی اره مطالبه پوره کړم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض نكتا قتل ريتا چه تلبك يو سرنگ بزمكك أو سلما في السماء يا يو قول يسمانتا فتأتيهم بآية چه راولي تدويت سنخا ذكر راولي شي راول ولا تبقفل نخي خو الله خيود الله مرزين چه كلي راخ كاركي ولو شاء الله لجمعهم على الهدى او كوختي الا نقام خارج مكري بي وي دوي بيدايت باندي دل پر کر کے حکمتی پرون دا مسئلہ مدد کری جی پرون من دا مسئلہ تفصیلا بیان کړو چې الله ولي ټو خلق په یو دین نه راځم کوي فلا تكونن من الجاهلين بس مكي قدنا بوهاننا إنما يستجيب الذين يسمعون يقينا خبر من يغكسان شوري والموتى أو مري يبعثهم الله رابورت كيب الله غويل راب ثم إليه يرجعون بأبا خاسا غتا وابشكيه هذا يسمى مطلب مطلب دلي داري چه انسانان پا دو قسمه جي یو هغه پیغمبر چې زد او عناد نه کوي ناغوی ستا خبره مني دویم هغه زدیان او عنادیان هغوی ستا خبره نه مني او نه ستا خبره اوري لکه څنګه چې مړی خبره نه اوري اوس که سړی مړو ته ډېرې چیغې وایي او ډېرې چیغې وایي او خوا کې قبر سره یې کیم نه خو تاله څه جواب نه شي درکولی دغه شان دا کافران دي لوی دم د مړو په شان دي نستا خبر دوی اوري نته له جواب درکې وجدري چې دوی کې د نزد او عناد پروت دي
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربي أويد يولي نشي نازل دي يا ولي نازل وليكي بدا باندي نخاد طرف درب ددنا دادا أخويا عنادي مطالبي دي غورا أخو ديسي مطالبي اللوج جهالة ونبوي دا ذكي چه دادين ورستو بدا بنداغ اختيار ختمي كم جره شريع احكامو أو فرائز و بنياد دي او بلد اچی دیسی نخی اللہ را خکاره کی ملک سات مخیوی کرد نبیاد اغا قوم اللہ تبا کی قلت ورتوایا ان اللہ قادر على ان ينزل آیا یقینن اللہ قادر دے پا دے چی نازل اکڑی نخا ولیکن اکترهم لا يعلمون مگر دیر دے دوین نپویگی او دا اللہ قدرت تگورا وما من دابت فی الارض او نشتی زند سر پز مککی ولا طائر یطیر بجناحی او نمرغی چل وزیف وزر اخبر سرا الا امم امثالکم مگر دلی دستا سبشان ما فرطنا فی الكتاب من شیئ ندے پریخ منگ پدی کتاب کس شیئ ثم الى ربیم یحشرون بیا بخاص پل رب تا دوی واپس کی گی اللہ خفل پراکا علم بیانی دلتا چاگا پا ہر شی باندی قادر دی دا ہر شی پازت آکے رو دا بدیم دلیل لے چی کم اللہ چی بدیر سا قادر دی اگر دا نخیم راک کارکو لیش نو ہر حیوان چی پزمکی گرزی یا طول مارغان چی پا دو وزر و سر الوزی دا طول دا اللہ مخلوقات تی بیل بیل قسمون دی اللہ دوی دا احوالو نخبر دی اللہ دوی پیدا کردی دی اللہ دوی لرزق ورکی رسول زور اور بچا دی والذین کذبو بی آیاتنا واکسان چی در اوجن گنی آیتون زمنگا سمو و بکمو فی الظلمات کان دیو گنگیان دی پتیارو کی دی من یشئ اللہ یضلل چال رچیو گواری اللہ نو گمرا کی آگا ومن یشئ یجعلہ علی صراط مستقیم او چال چیو گواری نو گرزی آگا پلارنی آگا اسو گا اللہ فرمائی دا خلق یہ رئی چید اللہ عذاب دبانی رائشی نبیہ بچا تا چگے وائی یہ مشرکہ ہوتا اللہ بیا خود تاسو نستاسو اگر بوتان یه چیه دقا اللہ تی چیگه وای نو چی دقا اللہ تی ده سخت سخت کی چیگه وای نو پا دی راحت کم بیا صرف داقا بندگی کوئی کن قل ارائیتکم این اتاکم عذاب اللہ توای خبر را کئی ما تکراشی تاسو تا عذاب دا اللہ او اتتکم الساعة یا راشی تاسو تا قیامت اغیر اللہ تدعون ایا غیر دا اللہ نرابلی تاسو ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی بل ایاہو تدعون بلکہ خاص اللہ رابلی تاسو بے صرف اللہ تچھلی ہوئی یاوی او زکر منگ دا خبر پا درسونو کی بین کرد عام درسونو کو چی دا مکی مشرکان زمان دا مشرکان نغوری دی وجدہ دا چی دی وقت مشرکان پراحت کی خو شرک کئی پس سخت کی ولی خزور ورکی او اگوی با پراحت کی شرکو پس سخت کی با اللہ را بلو نا اللہوی پس سخت کی بیتا سمات چی غیوائی فیکشف ما تدعون الیه انشاء نو لری بکی آغا تکلیف چرا بلی تاسو اللہ لراغی تکو گواری اللہ و تنسون ما تشرکون او ہیر شی تاسو ناغا جی تاسو اللہ سر شرکان جوڑوی وقا مقلان دی چی پا سخت کی دغا بوتان او دا معبودان باطل چی کم جاستاسو بکار نرازی نو پر آہت کی بی بی اسکوی و ساللہ دا خبر بینی چی ما مخکم ستان مخکی گوری دیر امتونو تا پیغمبران لگی اخل کو پیغمبران ون منل ما پی عذابون را وستیو سزاگانی میں ورکڑی دید پارا چی دوی که جزیرہ شی دوی توبو باسی خواق ظالمان و غزرون خواق سخش وَلَقَدْ رُسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ او یقیناً لیگلی دی منگ رسولان دیر امتنو تمخیستانا فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ بس راونی والمنگ آگوی پا تکلیفونو دا مال و پا تکلیفونو دا بدن کی لعلهم يتضرعون دا دید پارچی آگوی اجزیو کی اللہ تاب فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا بس ولنوكل چراغ دويت عذاب زمنگا چا جزي کڑے وے اللہ اکبر عذابون دیر پار رزی
چه انسان عجزیو کی اللہ تو واپشی اسی چلو شو پکار خدا و چه زرون دا غوی نرم شیوه اوشو دا ولیکن قصد قلوبو مگر سخ شو زرون دا غوی وزین لهم الشیطان ما کانو یعملون او خیست کری دی اغوی تا شیطان غملون چا اغوی بکول فلما نسو ما ذکرو به نو هر کلا چه هیر کری اغوی آغا خبری چه نسیت کری شوی و اغوی تا باغی سرا کلا چه اغوی دا پیغمبرانو آغا خبری هیر کری آغا نسیت هیر کو او دین شاعت غزار کو فتحنا علیهم ابواب کل شیئی نو را کوراو کری منگ پا اغوی باندی دروازی دارشی اللہ اکبر داد اللہ سخ عذاب دی سخ عذاب داری اللہ چی کل دا قومنو دا تکلیف و دا مصیبت و دا ازمیختون و دا عذابونو نای برتوانا غستو اللہ وی ما پی دنیاوی نیمتون طول را کولو کلو داو دا اللہ طرف نا محولت تی و خطرناک ازمیخت دی وجه دادا دا نیمتون چی اللہ پا دی بیدین سری باندی را کولو کی کنن نو اللہ غواری چی دی پا دی گناونو کی خواور ننوزی چی دا عذاب و تا بی سخ ملاوشی ذكى الله دلت سوي حتى إذا فرحوا بما أوتوا ترديج خوشالي وكراغوي باغسة وركلي شوي ورتا أخذناهم بغتا نراوني والمنغاغوي ناسابا فإذا هم مبلسون بس بدغ وقتنا وميدو فقطع دابر القوم الذين ظلموا بس پریکڑی شوی جرلی دا قوم آغا چی ظلمی کڑی و والحمدللہ رب العالمین او طول صفتون دا کمال خاص اللہ لردی چی پالون کے دا طول عالم دی اللہ بیا دا خپل الوحیت او ربوبیت بیان کئی وس او اغا نعمتون بیا دی منگتا چیو گره سمر اوچت نعمتون اللہ تاسول در کڑی دی او اے مشرکانو دی نعمتونو کی تاسو سوچو نکو او داغ اللہ بندگی بیام نکوی یوازی قل ارائیتم توای خبر را کیماتا ان اخذ اللہ سماکم کچر تواخلی اللہ وگن استاسو وابصارکم استرگ استاسو وختم علی قلوبکم امور ویبزمن استاسو من الہ غیر اللہ اتیکم بی سوک دے حق دار دا بندگی سیوا دا اللہ نچرا ولی تاسو تا دا سوک دے چی دا سترگی دل بیا درکی او سوک دے چی دا غوگونا دل بیا درکی او سوک دے چی دا زرن دل دا مہر بیا ختم کی انظر کیف نصرف الآیات اگر سنگ بیانو منگ دوی تایتنا ثم هم یصدفون بیا هم دوی اولی داغینا خکار خکار خبری دا اللہ بیام نمی قل ارأيتكم توايا خبر راكي ان اتاكم عذاب الله بغتة او جهرا كراشي تاسو تعذاب دا اللہ ناسا پدش بي اخكار دورجي هل يهلك الا القوم الظالمون نبت باكي مگر قوم ظالمان بابا يقين تباكي ديكي سوچوكي دمکی اللہ ورکڑی دا تا زکر چتا وی دخپل زان غم کرے دا دی عذاب دلی رکولو سسوچم کرے دا اللہ وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین او ندی لیگلی منگا پیغمبران مگر زیر ورکون کی او یر ورکون کی دی دا پیغمبرانو کار دا دی دا دا پیغمبرانو کار ندی چا غب دا قومونو مطالبی پورا کی او اگوی بوتا ہر ورزی او نوی نخیا دی او دا او خیا او دا او خیا اللہوی پیغمبران دی دا پار ندی پیغمبران خود دی دا پار دی چی یر ورکی دی انسانانو تا زیر ورکی دوی تا فمن آمن و اصلح نو چاچی ایمان راولونی کاملیوکو فلا خوفن علیهم ولا هم يحزنون نو نبیسی رب دوی باندی او نب دوی غم جنکی والذین کذبو بی آیاتنا او اغا کسان چی در اغجنی اگن لایتنا زمنگا یمسوهم العذاب رسیگی باغوی تا عذاب بما کانو یفسقون پس سبب داغ وجی پس سبب داغی چا غوینا فرمانی کولا خواه مشرکانو با اعتراضو نکول
کدا پرشتہ پیغمبر و دے بد سروز رو خزانی رو بسی کدے پرشتہ پیغمبر و دبدا کڑے دبدا کڑے اللہ ایت جواب کا قل ورتو آیا لا اقول لكم عندي خزائن الله نوائم تاسوتا چی ما سر خزانی دا اللہ دی ولا اعلم الغیب او نپویگم پا غیب خبرو باندی ولا اقول لكم انی ملک او نوائم تاسوتا چی زم ملائکو کی اما ان اتبع الا ما یوحا الی تابداری نکوم مگر داغی چی وحی کیگی ماتا زقو سب داغ وحی تاسوتا بینو قل هل يستوي الأعمى والبصير توايا آية برابر ديرو نولي دنكي أفلا تتفكرون آية بس فكر نكوي تاسو وسلاوي مشركان خوي نمني خدا قرآن بيان كاغا چاة چه دا قيامت نيري دا لا نيري وأنذر به أو يرى ورك بدي قرآن سرا الذين يخافون كسانو تجيريغي أن يحشروا إلى ربهم الذين تراجم بكريش دويخ بالربتا ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع نبيدو إلى رسيوا دالا ندوست ونسفارشي لعلهم يتقون ديد بارج دويك تقوى راشي مشرکانی او بل مطالبه دا کړی و چې دې پیغمبر سره په مجلس کې دا غریبانان خلک کینی دوی دین کینی دا غریبانان دین کینی او موږ به کینو بس الله سبحانه وتعالى په دې روان آیت کې بیا پاغه دا غوی په دې مطالبه باندې رد کو چې دې سینې شي کېږي او دا به ان شاء الله پر روان درس کې بدویم نشیس کې مزګر منځنه بعد بیانو الله سبحانه وتعالى دې موږ په کې په قران باندې پنزوستم نمبر آیت سورة الانعام کی پدی باندی ودریدو انشاءاللہ نا یو پنزوستم نمبر آیت باندی ودریدو دو پنزوستم نمبر آیت نو بے شروع کو هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین